د غرور خاون یکتا دی لال ملنګا دا کچکول دا جزی د کړه معاش. السلام علیکم ګرانو مینوالو, زیم ساسو قربا افتخار احمد. الیکشن هاور پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو. موږ سره چینن کا ملما دے آغا خاون د تصوف ته او یوسفی شاعر هم دے جی د چمکن نیون د تحریک لبیک پاکستان د طرف نا جنرل کونسلر د پارا نامزد امیدوار هم دے. موږ سره موجود دے محمد اسرار چی پلال ملنگ باندے مشہور دے. السلام علیکم محمد اسرار صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکات. محمد اسرار صاحب تاسو الیکشن تا ولاړی, تیاریاں نے مسنگ روانی دی انشاءاللہ جوش و خروش سرا پھر مزیدار او د تحریک لبیک یا رسول اللہ نامزد امیدوار یو او انشاءاللہ اور عزیز ک جن وفا کړی دا اللہ رب العزت نمو دا امید دے چھے کامیابی برا نصیب کئی انشاءاللہ. نو انشاءاللہ حالی زلی شروع دی او کمپین ہم شروع کرے دے او کارن میٹنگز ہم انشاءاللہ چالو دی او مزید نور ہم کوشش دا جاری و ساری دے چھے اللہ رب العزت مونگو تا مونگ کامیابی نصیب کی او ہر قسم خدمت تب حاضر و لاڑیو. اسرار صاحب دا رات ہوئے چھے پا چمکنی ون علاوہ تاسو دا دے ٹول سو کنو چھے کم دے نو نائب امیر ہم یہی نو دا رات ہوئے چھے پا دے نور علاقہ کس تاسو اس امیدواران و لار دی او کم کم سی ٹونو تا مدرولی غالباً تقریباً چھے امیدواران خو ډیر زیات ولاړ دی دا حلقو پس تباندی ولاړ دی او خو چونکہ ما تا چھے کما ڈپٹی حوالہ شوی دا سو کنو نو پہاغی کی چمکنی پدری سو تقسیم دا خو مونگا چی کم دے چمکنی تھری کی محمد عتیق یوت کونسلر دا پارا ادرو والے دے او اللہ دیو کی چی کامیاب شی او انشاءاللہ کامیابی گی با او چمکنی ون دا پارا مونگا پورا پینل چی کم زما خپل الکا دا نو چمکنی ون کی مونگا پورا پینل ادرو لے دے پہاغی کی جنرل کونسلر تا زخپلا والا دے او یوت کونسلر دا پارا چکم دے مونگا محمد جنید ادرو لے دے دا کسابانو دا محل لینا او کسان کونسلر دا پارا مونگا محمد سراج ادرو لے دے چے طاقت انقلاب روڈ نا جی جی نو انشاءاللہ غید مختی کامیاب کی آمین. او چکم ویمن دے آغا ارشاد بیگم مونگا ادراولی دا دا خپل تحریک لبیک دا طرفا ٹک سلور کسان دی او پینلم پورا کرے دے صحیح او اللہ دی کامیابی نصیب آمین آمین. اسرار صاحب دارا تو ویتا سو چی الیکشن اگٹی نو علاقی دا پارستا سو ستر جہاد دی زمونگا ترجیحات دادی انشاءاللہ چھے مونگا اللہ رب العزت کامیاب کینو دا دی ملک و ملت خدمت تبا حضر جناب ولاڑیو او دا خدا چھے ورکوٹے سیٹ دے دی کہ خودم رفنڈو نے نوی چھے مونگا ہر قسم خدمت دعوو کو دا ہر قسم خدمت دعوو خو دیر خق خلق چیو کینو آغام پا کی پاتی راجی خو با ہر حال که مونگا اول دا ورزی دا دی قوم خدمت تا حضر ولاڑیو نو اس پہ انشاءاللہ دام در رب امید دے چھے دا شپے با ہم حضر جناب خدمت تا ولاڑیو چھے دا دی سیٹ چھے سمر فنڈ دا گورنمنٹ لطرف مونگ تا ملاوی گی یو خو با آغا انشاءاللہ دا سی اسلامی طریقے سر استعمالو چھے سنگا مونگا دا خپل ایمان حفاظت کو او دا خپل ایمان حفاظت غواړو دا کسی با انشاءاللہ دا پردی حق ہم مونگا حفاظت کو او امانت بیرا سرا او دا دی قوم خدمت با پکو انشاءاللہ اور عزیز. اسرار صاحب دارا تو ہوئے چی اکثر مونگ لی دلی دی پیلیکشنو کے جنگ کی گی جگڑی کی گی تعلقات خرابی گی نو دے بارا کس تا سو خیال لے دا خود دیر زبردست خبر را تو کا خسوال دیو کو دا شر او شدت چکلا جوڑی گی حقا دا یو ہرس پا باب باندی جوڑی گی او دا ہر کنڈیڈیٹ دا ہرس وی چھے زدی الیکشنو گٹم او زما دی اٹھو نزیاد چھے او زدی الیکشنو گٹم او بل دی پاتی شی نو پا وجہ دی باندی جنگ جگڑی کی گی او زمونگ خپل منشور چکم دے حقا دا دے چھے خدمت بکو پا جذبہ بکو
او د اخلاص قدم مونږ په دې میدان کې خېد او د اخلاص قدم به مونږ خپل مد نظر ساتو او زه د خپل د چمکنی شریف عزتمن خلکو ته عوامو ته دا خواست کوم چې زمونږ استادو چې کوم دا د عمر ورولي دا چې تر کومې پورې مونږ ژوند یو او په دې څوکنو کې اوسېږو زمونږ استادو به ورولي قائم وي دا الیکشن چې کوم دی دا د څو ورځو د سیزن شی دی بس سیزن چې تیر شي نو بس ور آر سی ختم شي او زمونږ استادو د ورولۍ نسبت چې کوم دی دا د عمر دی او د دې ټولو په زړه کې د دې قوم او د دې ملت جذبه ده په زړه کې نو چې د قوم او د ملت جذبه په زړه کې ده نو بس دې قوم سره به جنگ جګړې نه کوي د دې قوم به خدمت کوي اصرار صاحب خپل ووټرانو ته تاسو څه پیغام ورکول غواړئ خپل ووټرانو ته مې دا پیغام دی چې موږ نو مخکې ډېر ممبران تیر شوي دي څه ممبران موجود دي په ټولو باندې ټرسټ کړی دی او ټول یې کامیاب کړي دي نو اوس زمونږ نمبر دی زمونږ تحریک نوی روچت شوی دی په کومه جذبه چې روچت شوی دی هغه جذبه دې قوم نه پټه نه ده هغه دې قوم ته معلومه ده که زه هر څومره تعریف وکړم او هر څومره تعارف یې وکړم کم دی نو انشاءالله او عزیز زما د دې خپل ووټرانو نه دا امید دی چې په مونږ باندې به اعتماد کوي مونږ له به ووټ راکوي د خدمت موقع به راکوي او انشاءالله او عزیز چې کله مونږ کامیاب شو نو هغه به انشاءالله په ریټن کې هغوی ته ښایو چې انشاءالله مونږ حقیقت کې د خپل دین د خپل مذهب د خپل مسلک د خپلې عقیدې او د خپل قوم او د خپل کلي خدمتګاران یو انشاءالله لال ملنګ صاحب تاسو تصوف سره هم ډیر گہرا تعلق ته یو شاعر هم جی خپل یو سو اشعار را ته بیان کړي ډیر ښه الله می ته کا زمو خدا ادب سره هم تعلق دی تصوف سره هم ان شاء الله زمو نسبت ته او زما شاعری چې سمره ده دا د تصوف په بنیاد باندې ده نو زه زما شاعری ډیر سخت شاعری ده دسې هر انسان پې نه پوهیږي خو به هر حال په دې کلی کې ډېر فعال خلک شته دي او پوه خلک شته دي د هغوی دپاره به زه خپل یو څو شعرونه ورته ډالۍ کړم چې په دنیا کړه د ازل برخه تالاش په دنیا کړه د ازل برخه تالاش ځان جو کی کړه نفس سوزو د عشق پداش او په طلب به دا منزل درته آسان شي که احساس دې نمونه کړو د نقاش که رنګینه د خپل قبر ماخام غواړي کرنگینا د خپل قبر ماخام غواړي معطر په ژوندون د کړه خپل لاش او ریاضت او سلیکل صوفیز دکړه ریاضت او سلیکل صوفیز دکړه کړه په تیغ د عاشقۍ د زړګې تراش او د غرور خاون یکتا د لال ملنګا د غرور خاون یکتا د لال ملنګا دا کچکول دا عجزی دی کلا معاش ماشاءاللہ جزاک اللہ ډیر مننه اسرار بھائی ډیر مننه شکریا جی اللہ ہم قدر کا او ز د دې چمکنی ٹی وی ډیر زیات مشکورم چې زموږ دی غریب خانی ته تشریف راوړو او زموږ دا आवाज یې تر لری لری پوری ورسولو دا افتخار سے او دا نعمت سبحان سے ډیر زیات مشکورم الله دې قدر وکړي او الله دې دا چینل هم کامیاب کړي ګرانو مینوالو دا زموږ د نننی پروګرام ملما محمد اسرار عرف لال ملنګ د دې موږ ډیر مشکور یو ډیر مننه کوو چې ډیر قیمتي وخت یې وستو موږ له دې پروګرام کې ټایم راکو ډیر مننه ډیر شکریا آئنده به ستاسو لپاره د نوي ملما سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو د تر هغه دمه پورې اجازه غواړو د الله پامان